السلام علیکم، سبسکرائب کیجئے ہمارے یوٹیوب چینل کو اور بیل کے آئیکن کو دبائیں ہمارے لیٹسٹ ویڈیو سب سے پہلے دیکھنے کے لیے۔ الرحمن الرحیم، الحمدللہ رب العالمین، والصلاة والسلام على اشرف الانبیاء والمرسلین نبینا محمد وعلى آلہ وصحبہ اجمعین، اما بعد، اللہ سبحانہ وتعالی بتوفیق سرا سورۃ الانعام کی منگا لگیو او پس سورۃ الانعام کی منگا بعض آیتنا او بعض زینا غور کڑی دید پارا چے یو خو پدی سورت کی رد دے پا شرک او پا مشرکانو بانی، نو چے دا موضوع دا شرک او دا شرک رد دا موضوع منگا ازدکو زمانگ ذہن کی اہا موضوع دا ذکر چرا تعلق ساتی دا بنیاد سرا او اغا توحید دے بلدہ چی دے کی مناظرہ دا ابراہیم علیہ السلام دا خپل قوم سرا چی اغوی دستورو او دا نور او دس پومی بندگی کولا، سنگ ابراہیم علیہ السلام اغوی ملامت کرو او اغوی سرکوزی کرو، آغا خبرم پرون الحمدللہ بین شیو. اگر کب دی صورت کی احکام اغا دوم ردیر نشتی، ذکر جدی صورت موضوع اصل و بنیادی اغا توحید دے او رد دے پا شرک بانے. نلما انشاءاللہ شروع کو دا سورة الانعام یوسل شپارہ سم نمبر آیتنا اتما سپارہ کولاو کئی دا غیہ والا نعمخ یوسل شپارہ سم نمبر آیت تے پدیزی کہ اللہ سبحانہ وتعالی وی أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإن تطع أكثر من في الأرض يضلوك عن سبيل الله او کت تابیداری کے دڑیرو داغ چاچی پزمک کی دیوا بڑی دوی تا دلاری دلانا. کسوک دا خبرو کی چی منگ پا دی باطل بانی دیر پاریوز کی چی پا دی باطل بانی دیر خلق روان دی او تاسو خو یو موٹے کسانی ای داغی جوابو شو. جوابی داوشو چی اکثریت دا دا گمراہانو او دا بیدینو دے منتب دا دلیل ننیسی چی اکثر خلق دیسی کئی دا مسئلہ منگ سر بار بار تیرے شیر زی پا زیو تا منگ اشارہ کردے دیجی کی خوازیہ دا چی اے پیغمبر کتتا بیداریو کی دا دیرو دا خلقو چی پا دی ازمگ کی دی دا اللہ دلاری نمدی واری مطلب داشو دیتنا دا خبر روو تا چی لک خلق دی چی غب تارا کاغی لاری دا اللہ تا دیر بدی دا لاری دا اللہ نا آلی لک بدی اترا کاغی دا خبر زمانہ دا خبر دا اللہ سبحانہ وتعالی اکثر دا عوام ہوئی کنا چی دا کار خود دیر خلق نکی پاکستان کی نکی افغانستان کی کئی انڈیا کی نکی او دا قصے بکی اعتبار دیلے نیشتی چی دیری کئی کر لگی کئی اعتبار دیلے دلیل چاہ سر دی اہم خبر دلیل لہا کدھ یو کس سر دلیل یو یو لک خلق خلاپی دا یو لک پا غلطی دا یو پا حق دی او کدھ دیر سر دلیلو دیر پا حق دی زمان خود دلیل سر کار دی این یتبعون الا الظن تابداری نکی دوی مگر دا گمان وَإِنُّهُمْ إِلَّا يَخْرُصُونَ وَدَدِي دُوِي مَگَرَتْكَ الْكَارُونَ كَيَئِئِ اینا مشرکان چی دوی روان دی طول پا گمانونو پسی دی یہ اسرم دلیل نیشتی اور چی دلیل اسر نہیں دی بلازی پا گمان پسی جی
إن ربك هو أعلم من يضل عن سبيله. يقينا ربستا هغه خپوه دی په هغه چا چې اوړي د لارې د الله نه، هو اعلم بالمهتدين، او هغه خپوه دی په هدایت موندونکو. فكلوا مما ذكر اسم الله عليه، بس خوری د هغې نه چې یاد شوی نوم د الله په هغې، إن كنتم بآياتي مؤمنين، كتاسو يي بآياتنو دالا إيمان لرنكي. ديزيكو صلى الله سبحانه وتعالى أيو بالقسم الشرك بيني دا مشركانو أغد أوتي حلال وحرام بيدزان نجرول دينا ما تول تفصيلة قراروانت او یو سو رواجونو یو سو طریقی دا غیوی دا مشرکانو اللہ پی دلتا رد کئی. یو طریقی داو چی ساروی مالالو دا اللہ نوم بے پینا غستو، یو طریقی داشو. دویم طریقی داو کچرت دا اللہ نوم بے پی واغستے شو نو بے خلون ہے دمر زالیمانو تا ساروی مالالو کد اللہ نوم دی پی واغستو بے میں بلکل نخورو. دا غیرت بم پا دی آیتونو کی او مردار ساروی بے خلو یو بگی دا عادت بلے دا طریقہ ہو چی مجوس ہو تا دا اعتراض خلو دا اعتراض بے وقت پو وقت پو مسلمانانو بانے کھو. او اگر دا چی دا دی مسلمانانو نتا پوسو کئی چی کل اللہ یو ساروی مڑکی نو اگر تاسو نخوری ہو چی تاسو مڑکی اگر خوری مطلب دے چی اللہ مڑکوی دا پاکنے نبی دینا او دا غیر مسلم ایس نشنه نشنه شبهی پیش که یو ساروی دی مردار شو سه شو مر شو ویده چه مر کو؟ اللہ مر کو. اللہ چه مر کو تای نخوری و چه تا پی چانه رخ کو دا تای خوری ویده اللہ چه مر کرده دا سپاک نریس اوستا چه مر کو اغا پاک تی دو اعتراضی بوکو دی طول خبرو رد او دا دیت را جواب نم پدی ایتونو کی خواه ساروی چاله را دیتیم که دا تسمیه او دا بسم الله ویلو مسائل دا پا صورت المایده کی ترشیوی دی نم بیاغ تفصیل نیشو کوله. وما لکم الا تأکلو مما ذکر اسم الله علیه، او سوجد تاسو درا چی نخوری داغی نچی یاد کریشی پا غیبان دینم دالا. وقد فصل لکم ما حرم علیکم، او یقینا ناغا پا تفصیل سر بیان کردی تاسو تاغس چی حرام کردی پا تاسو. خو پا غی که خوی دانی دی ذکر کردی پا غا حرام شوی شونو که چی پیو ساروی بانی دالا نم واغستشی اغا با نخوری اِلَّا مَضْطُرِرْتُمْ إِلَيْهِ، مگر آغا چه مجبور شیطا سو وغیتا. مسئلہ تیرہ شوی دا سی شنید چا اللہ حرام کردی مردارا وینا خنزیر غوخا چه غیر اللہ نبیغس شیو دیش نور. اِلَّا مَضْطُرِرْتُمْ إِلَيْهِ او اِلَّا مَضْطُرِرْتُمْ إِلَيْهِ تفسیرم مخی تیرہ شوید. وَإِنَّ كَثِيرًا لَيُضِلُّونَ بِأَهْوَائِهِمْ بِغَيْرِ عِلْمٍ، او یقیناً دیر خلق خامخا گمرا کول کی بخوایشات اخبلو پنا پو حیئی سر. دیجی کم اللہ وَإِنَّ كَثِيرًا التوی وَإِن تُطِعْ أَكْثَرًا وَإِنَّ كَثِيرًا اللہ دیر خلق گمرا کول کی دیر دیر تک ادھا قشن رازی مخی تیر شیم دی رابم شی اللہ وی دیر خلق نپوی دیر خلق شکر نا ادا کئی دیر خلق ایمان نروڑی لک خلق ایمان روڑی لک خلق پحق. لا تزال طائفت من امتی ظاہرین علی الحق، رسول صلی اللہ علیہ وسلم با امت کی بدا قیامت پوری یو طول گئے پحق و یو طول گئے. طائفت
طائف ہے، طائفہ ٹولگی تو ہوئی دینی ہوئی چی اخر جماعت او غالباً خلق او دیر خلق نہ لکھ خلق بھئی در رسول سن پر دی امت کی چلا وہ پا حق ہے اللہ جب کی منگا شمار کی ان ربک ہوا اعلم بالمعتدین یقیناً رب ستاغ خپو دے پزیاتی کون کوبانی وذرو ظاہر الاثم وباطنا او پرید اخکار گنا او پٹا گنا دوڑا گنا گنا پرید اخکار او پٹ دیزی کی دا مشرکانو پہ اوبل کاربانی مرد دے اگوی با اخکار گنا کولا اگو که دو گناونا اخکار پاو کدیر زیاد خود دو پا که دیسی ویچ آقا پا کدیر مشورو یو دا چی تواف پا کونو لغل تواف پا کون داغی وجه بیسا بیانا ولی آقا پا صورت العراف کراش انشاءال لغل تواف پا کون او دا بیدیر پارا کون چی کسوک دا بحر نرائش او دا حرم نرائی بحر نرائی نو دے با دا چا پا کپڑو کی تواف کئی دا حرم والا پا کپڑو کی خود که دا حرم والا کپڑو تا ملاو نشونی بیا با لغر تواف کئی دا بحر خلکو دا کپڑو ویدل تا نیچری یہ پر خاص کپڑو پا کار جا نو دا لغر توافو نبا کیلو گناہ نخکار بل پاو کی زیناگانی وی دیری دا سیرت پا درسونو کی ما دا خبر بینکڑی اگر تفصیلی واو رہی جب آگر ٹیم کی معاشرہ دا عربو دا رسول سم در اطول نمخ کی خصوصا پا قریشو کی دا یو سو قسمو یو آگا خلکو چا اگوی مالدارو مالدارو اچت نسبونو آلو مخوریز خلکو پا دوی کی زینا لگاوا او دا وسم دا طریقہ دا پا ہر قوم کی چی کم دیشی اچت نسب والا خلکی او مخوریزی او درانا خلکی پا دوی کی زیناگانی لگی دوی مدہ چی آغا خلک چی آغا منزنی دی دویم گزارکی پا نسبت دی کشرانو یا پا نسبت دی کمزورو ہمیشہ پا معاشرہ کی دا خبر صرف پا وقت کی نوا زمخ پل ذہن تجربہ اغوثن داوی والعلم عند اللہ چی دا فحاشی دا کارونا پا معاشرہ کی پا نسبت دا زورور و مخوریز و درنو خلکو دا کمزوری خلق دیر کئی پا دیکھ میں انشاءاللہ تاسو ما سا اتفاق کوئی نو زکا اگو پا گناونو که دیر واقع کی لکا مکی اگا دور مکی دور در رسول سم در اطلو نمخ کی یا در رسول سم در تنبوت ملویدو نمخ کی کمچی مریان دی یا وینزی دی یا در بحر نراغیلی خلق دی نو زینا با اکثر پا اغو کیوا او ازاد خزا درن خزا اغیو پا زینا کی دیر لگا چتا اغا ملوث ہو یا با ملاوی دا پا زینا کی خنور زینا عام دا پا دی کمزوری طبق کیوا او اغیو وجہ دامی چی اس وینزی مری دے پا دی کمزی کی پاتی شوی کمزی کی نہیں پاتی شوی کمزوری کرے یوزی کرے بلزی کی نو خوی معلوم نہیں دوی میں دا کہ دے چھتا بدنامو مشی نو دے پر اخپل بدنامی بانی نخپا کی گا نو دے پر شاہ تا سوکشتی چا غمم بدنام شی خوچی او کس کلا درون انسانی او پا معاشرکی دا غم مقامی نو دے دے خبری تا سوچ کی چیزا چھتا بدنام نشم دوی میں دا چھتا بدنامی سر نور خلکم ترلے شوی دی نو آغویم بدنامی دے شی دے بدنامی دے لاس نو پا آغا معاشرہ کی زیناگانی ریری وی دے مکی مشرکانی باگی زیناگانی خدا زیناگانی خصوصا پا کم طبقہ کی وی پا دی کمزوری طبقہ کی ریری وی پا نسبت دا آغا مشارانو کی وات اسطور یہ تقسیم ما دا سیرت پا درسونی کی خط تفصیلن بین کردے ال تیوہ ہو رہے نو پا دی کمزوری کی با زیناگانی ریری
بس زنانه به دیسی بس کورونه به دیسی چې هغه به خبا قاعده جنډه لګولې و یو علامه به لګولې و که څوک زینه کور وړي دلته راځي دیسی به کیم کیرو او دی مالدار خلکو به دی مشرانو به چې کله پروګرام کو نو باغی کې به د ډمی ګډولې او شراب به اسکل باغی کې تر دې چې کله د بدر جنگ لاړو او غزا لاړو مشرکین مسلمانانو مقابله و د مشرکین سره نه دغه جنگ نه مخکې هم دوی چې دی نه ډمې وګډولې او شراب یې وسکړو ښه په دغه سره لاړو چې لکه دا جنګ دا زمونږ ګدي ده او کمزوري خلک دی او بل دا اولنی جنګ دی د هغه خلکو چې د هغوی له دومره تجربه نشتې او هغه څوک دي مسلمانان په مقابله د هغه چا کې د هغوی تجربې شتې نو ځکه هغوی دي زړور ورل نو په هغه ورځ هم دوی ډمې وګډولې او شراب وسکړو اوښان یې حلال کړو غټ پروګرامونه یې وکړو الله سبحانه وتعالی ذلیل کړو وذروا ظاهر الاثم وباطنه او پرېږدي ښکاره ګناه او پټه ګناه نو په ښکاره ګناه کې خصوصا ښکاره ګناه کې هر ګناه راله خو موږ خصوصا وایو خصوصا کومه کومه راله لغړ طواف او زیناګانې چې دا پرېږدي او ظاهر الاثم خدا باطنی باطنی گناونه خو ډیر دي و باطنه او پټه گناه خدای ته عام دي الله نصیحت کوي چې پرې دی ښکار گناه او پرې دی پټه گناه بعض علما دا وی ښکار گناه ښکار زنا کول او پټه گناه یعنی پټ یارانی کول و عربو کوي باغ ټیم کې د دوه طریقې وی یا به زنا کول نه ښکارا او یا به زنا کول نه پپټه الله وی دوانه بنه کوي خو دین مراد هر ګناه الاسم هر ګناه ته شامل ده خا ښکارا ګناه پر خدا سانی کې پټه ګناه ښکاره ساني ولې ښکاره ولې ساني ښکاره ګناه پرېښوده ساني او سبحان الله هغه په دې وجه شیطان اسان کړي دي چې هغه دې داسې اکثر پرېږدي چې خلک بسه وایي او په پټه ګناه کې خو صرف مسله دا ده چې الله یې نه الله بسوي د سوچ بیا یو چت مؤمن تر ازي هر مسلمان ته د سوچ نه راځي چې الله بسوي ظاهره کې د ځان نه بسم یو پیر جوړ کلی او د دین او د تقوا او د خبرې به کوي باطنی دي سي کړه ته معلوم شونو سلام به سره مونږ کې په دې خلکو تذکره مخکې تېره شوې د سورة النساء کې یستخفون من الناس ولا يستخفون من الله دا اخر دي چې حیا نه کوي د الله نه او حیا کوي د انسانانو نه او دا غ الله نه حیا نه کوي دا غ الله نه نهریږي کوم الله چې دوی سره دی د دوی د خبرې اوري دوی نه په مخ ان الذين يكسبون الاثم يقينا كسان چې کوي ګنا سيجزون بما كانوا يقترفون زرد چې سزا به ورکړې شي هغوی ته په سبب دا کارونو چې هغوی کړي دي ولا تاکلوا مما لم یذکر اسم الله علیه او مخوری دا غسارونه چې یاد نه کړی شي په هغې باندې نوم د الله وإنه لفسق أو يقينا دا خوراكنا فرماني دا لا دا ديك الجواب شو دا آغا شو بهيج آغا مسلمانانو باني آغا اعتراض کرده مشرکانو خوله وتا چا ده مجوسو چه الله مر کی تسولی نخوری الله جواب کئی وی دا چه مرشی او ولال نکړی شي او زمانو په ورغستې شي نو ما ورته ویلی چې نه به خوري کوي خور زمانه فرمانی ده
دا اعتراض به الله صحیح وی چې الله ویلی وی چې خوری اجازت دی او بیا پکې موږ دا تقسیم د ځان نه کړی وی چې موږ یې حلال کو هغه به خورو او چې بغیر حلالۍ نه مړ شي هغه به نه خورو. بیا له دا اعتراض څنه څه ځینې وو خو چې الله په خپله ووایي چې دیسې به نه کوئ دیسې به کوئ نو بیا دا اعتراض پالتو دی او باطل دی. وَإِنَّ الشَّيَاطِينَ لَيُوحُونَ إِلَىٰ أَوْلِيَائِهِمْ أَوْ يَقِينًا شَيْطَانًا خَامَخَا وَسْوَسِيَةً يَخْبَلُوا دُوستَانُ تَا ديز كي سوك مراد دي خاص مجوز خصوصا خبر عامنا اعتراض اغوي پیش کرو نو خامخا شیطان وسوسه چې خپل دوستان ته سره پاره لیجادلوکم د دې لپاره چې جګړې وکړي تاسو سره. او دا خبره صرف په هغه وخت کې نه وه، وسم شیطان همیشه خپلو ملګرو ته نوې نوې طریقې ښیي چې په څه طریقه به د حق پرسو خلاف کوي او کمې شبهې به پیش کوي او کم اعتراضات به کوي دا ورته وسم ښیي. وإن أطعتموهم إنكم لمشركون أو كتاسو تابداري وكيد دوين يقينا تاسو بهم خامخا مشركان شيء أو من كان ميتا أيا غسوك شيمر دي ذكر الله سبحانه وتعالى مؤمن وده مشرك بمزكي وناشنا فرق بياني دا فرق ووري او دا الله سبحانه وتعالى چې څومره شکرونه ادا کولی شي شکر ادا کړي. او من کان میتا ایا غسوک چې مړ فاحییناه بس ژوندی کړو موږ هغه وجعلنا له نورا او وګرځوله موږ د هغه دپاره رڼا يمشي به في الناس چی گرزی پاغی سرا پا خلقو کی کمم مثلو في الظلمات پشان داغ چا کی دیشی چی داغ صفت دا دے چی پتیرو کی دے لیس بخارج منا ندے وطن کے داغینا كذلك زين للكافرين ما كانوا يعملون دغشان خيستكري شوي دي كافرانو تا يا دغشان خيستكري شوي دي كافرانو تا غاملونا چي اغوي كي او من كان ميتا يو سلي دي مر ده مشرك تشبيه ده سسر شوا مر سره یو انسان مړو الله را ژوندی کو، یو انسان مشرکو الله ولا د توحید او د هدایت او د ایمان رڼا ورکړه. یمشی به فی الناس دا رڼا ورسره ده او ګرځي را ګرځي. علم نور ایمان د دې دلاسه انسان هغه دنیا صرف نه روخانه آخرت به روخانه. ګوره الله ته نور ویلی، نور نور رڼا، رڼا په دنیا کې، رڼا په قبر کې، رڼا په عرض محشر کې، رڼا په پل صراط باندې تر دې چې تا به رسی چرته جنت. د توحید رڼا چې درسره وي، د علم رڼا ابل هغه په تورو تیرو کې کمه مثلو فی الظلمات تورو تیرو نه مراد شرک، جهل، بدعات او خرافات دا ټول پکې راځي. مفسرین عامې خبرې کې اکثریری خبرې هغه ټولې دي کې دننه داخلي ټولې پکې داخلي. یو سړی د علم ورسره نشتی دی په څه کې دی؟ په تیرو کې دی. موږ ته ټلیفون نه ډېر راځي تپوسونه کوي دا خلک کله ناکله داسې تپوس کېږي حیران شم زه چې دې ته پوښتنه ته جواب نه لري معلوم. نو دې غریب په تیرو کې قدم چې دی واخلي دې مخې ته لار بنده ده. اوس څه وکړم؟
بیا خدم واغس لار وته بند ر بیا لار بند بیا د ټول ژوند دی غریب د خشان دی او یو هغه چې هغه سره رڼا ده نور دی على بصيره د علم پرنا کې لري ګیا دی عبادتونه کوي نو هیڅ پروا یې نشته دې د پتره کدا مسله دسی شو نو دا به دسی کدا دسی شو نو دا به دسی د علم خو ډېر غټ برکت یې کړ او دا فرق هغه چاته محسوسیږي چې علم ورسره نه وي یا ورسره علم وي علم چې ورسره یې تپوس وکړو تا ته څومره مسله تا ته څومره اسانه ده هغه به درته وضاحت وکړي علم چې ورسره نیستي د هغه نه تپوس کوي تا ته څومره مشکل دی څومره ګرانه ده تا ته دا ژوند تېرول او دا عبادت دا مسله څومره ګرانه تا ته به درته وضاحت وکړي چې څومره دی بس د قموز ولا ورځي امون سکیم ډیر غلطیانی د خدای ته نه خبر الله سبحانه وتعالى موږ ته د علم او د توحید د رڼا نصیب کی او الله دې به موږ مضبوط ساتي د مرګ پورې ښه اوس دینه بد دي سم کېدی شي د یو بل عقبه ده او بل کنډاو دی چې ته خو به توحید بیانې الله دې توحید مسایل بیان کړو سورت شروع شوې توحید مسایل لی مشرکانو رد دی تبه مسئله بیانې د توحید رد بکې د مشرکانو د کلی مشران بره پاسی ته به د کلی نه وباسي کیږي دي چې کنه کیږي به د کلی مشران بره پاسی ته به د کلی نه وباسي ته به جیل ته اچي ته به وی ته کوي دا به لازم ته سره کوي الله دې چې تسلی ورکړي چې دې څه دوی لازم کوي تاسو به یریږئ نه وكذلك جعلنا في كل قرية أو دوشان قرزولي دي منغا باركيليكي أكابر مجرميها مشران مجرمان داغي ليمكروا فيها ددي دبارا تشل ولوكي باغيكي دحق خلاف هر کلی کې الله لازم چې دینو مجرمانی چاوی د حق خلاف لګی دي چې ګور الله اکابر مجرمیه مشران دینه مسله واضحه شو چې د حق خلاف چې اکثر کې غسو کی مشرانی زوروري مالداري غریبانان او کمزوري خلک د حق خلاف دومره نه کوي څومره چې نه مشران او زورور خلق کوي ځکه چې هغه د مشرانو نه او د زورورو نه د ځای کېدو لپاره دغه سره ډیر سي غریب سره خو یې سم نه لیمکرو فیها چې چل ولو کې باغې کې او چل ول کله چې رسول الله صلی الله علیه وسلم دعوت شروع کړو په خلاف یې سوکر پاسېدو ها ابو جهل ابو لهب ولید ابن مغیره او دا غرر کسان دا ټول غټ کسان چل ولی دا وکړو چې دغه حق پرس به نه پرېږدي هغه به یری هلته به وی وژنو دی هلته به وی جیل ته به دې واچو دا ټولې مسلې به تاته راځي په ازده کړه ګورې دسې نه شي کېدی چې ته به حق ازده کړې او خپه به دې په خپه باندې اچولي کلي ته به لاړ شي خلک به د تاج په سر کې یا به د تعمیل غاړې ته واچوي چې مبارک شه هغه حج نه چې راشي حاجي صاحب که نه خلکو ته به دیوال لیکلی وي مبارک شه په خیر رالی د دې بازو ملګرو دا خیال لري چې موږ ته هم کسو دا شن ګولونه راځي او په دیوال برات لیکلي چې په خیر علي نه ته ته مسلې جوړيږي ته ته مشاکل جوړيږي سوک بسوي سوک بسوي خو ته حق بیانې په حکمت او په ښه انداز دا به هم خبره ده حکمت او ښه انداز حکمت دا په دعوت کې د اهم باب دی او اهم ادب دی څکه چې یو کس یو غلطه طریقه په یو باطل باندې یو څو کاله تیر کړي هغه اکدم ته وسه شروع کړو جګړه کې نه د پوهه په طریقه چې ستا د طریقه د صحیح نه ده غلطه د هغې لپاره ډېر وخت په کار دی او ډېره نرمه طریقه په کار ده داسې خو نه کېږي تو د اکدم ووې او بس سبا له د بعضو کسانو دی چې نن د دعوت وکړو سبا له دا کسان د دې خبره ومنه او دیسی مونه منی دیسی کسان دی غواړي لکه ابو بکر صدیق او عمر بن خطاب او هغه کسان غواړي نو دا
دا سړی غریب نشي مخې ته تللی، بلکې ته به کوشش کوې، ته به محنت کوې، د خلکو په منځ کې به اوسېږي، د خپلو خپلوانو، خپلو ملګرو، خپل کلیوالو د هغې په منځ کې به هغوی ته دعوت کړي. د دوی سره بد اخلاقي، د دوی سره جنګ جګړې، د دوی نه تښتېده، دا خو څه طریقه نه شوه، دا خو ته میدان پرېښود. نه، په طریقه هر یو سره ملګرتیا، هر یو سره د هغه راشه درشه، او د هغې په درمیان کې او د هغې په منځ کې هغوی له څه ورکول، دعوت ورکول. هله دعوت چلېږي مخې ته، خو چې ته دروازه د کور را بند کړو چې نه به څوک راځي او نه به چېرته ځم، او د کور به بیټک کې چې دی ته او زوی دی او پلار دی، درې کسان ټوټر ولاړې، ځان له څه کوي، جمع کوي، مونځ کوي، او نه د کلي سره کار شته او نه به د کلي زموږ سره کاري، ستا دعوت مخکې نه ځي. ته له څه شي حق بیانې او په کومه طریقه بیانې؟ نو دا یو فایده دې ساتي چې دا به تا سره کېږي، لازم چې حق د حق دشمنان ډېري، دا د حق یو نښه هم ده، ځکه علما دا خبره لیکلي ده، حق به په دې پېژني چې باطل غشي کوم طرف ته ډېرو، نو دغه څه دی، دغه حق دی. وما يمكرون إلا بأنفسهم أو چلنا كيدوي مگر بخبلو زانونو، زاني دوكا كرد الله يباسلك. وما يشعرون أو نبويگي دوي. وسدين بعد آيت نمبر يوصل شبك دير شكولاوك منځ کې آیتونه واضح دي. یو سل شپږ دېرش نمبر آیت، په دې کې الله سبحانه وتعالی د مشرکانو ناشنا کارونه هغه بیانوي چې هغوی به دا چلونه کول. د یو سل شپږ دېرشم نمبر آیت چې دی، دې کې د دې نه د عربو د شرک خاص تذکره کېږي، د دې چې د جاهلیت په زمانه کې کومې عقیدې وي. ځکه عبدالله بن عباس رضی الله عنهما وایي، که څوک د عربو د جاهلیت رواجونه ګوري، نو هغه دې د سورة الانعام تفسیر وګوري. سورة الانعام دې وګوري، د یو سل شپږ دېرشم نمبر آیت نه بعد د دغه ځای نه دې شروع کړي، او بیا دې وګوري، نو دی به وپېژني چې د عربو د جاهلیت په زمانه کې څه څه رواجونه او څه څه عقیدې وې د هغوی. دلته الله ټولې بیان کړي. یوه طریقه د هغوی دا وه چې فصل او ساروی پیدا کړي چې چا دي، د خله پیدا کړي، خو دوی به دا فصل چې دی دا تقسیم کو په درې حصو باندې. یوه حصه به یې د ځان دپاره کړه، یوه به د معبودانو، باباګانو، پیرانو، بوتانو د هغوی دپاره شوه، او درېیمه حصه به د چا وه؟ هغه به د الله وه. دا به د دوی فصلو په درې حصو کې به تقسیم شو، د دوی من جورانو، باباګانو او د الله. ظلم یې دا کو، دا خو ظلم وشو چې حصه الله له ورکړه، نو حصه باباګانو له ورکړه، معبودانو له ورکړه، دا خو شرک وکړو. خو دومره ظالمان په دې د پاسه بل ظلم هغه دا دی، که چرته د الله د حصه به من جورانو او مسکینانو ته واوړېده، نو په دې به څه اعتراض و نه به و. خو که د هغوی حصه چرته د الله د حصې ته واوړېده، نو بیا به په اعتراض کوو، نه داسې نشي کېدی. وي او دا د ناشنا خبره تو کوم، دا ورسیب د هغه وخت طریقه نه، د مشرکانو د هر وخت، د مشرکانو او د بدعتیانو دا طریقه ده. لکه د بدعتیانو سره وي څنګه، د بدعتیانو دیسي الله او د الله د رسول صلی الله علیه وسلم د خبرو خلاف که کېته، ته څوک څه نه وایي دغه بدعتیانو کې، سره ته وایي استته نه وایي. د پیغمبر یو حدیث بیان شو، تا پورې وخاندل، یو په دې مسلمانانو کې نه راپسې، چې تا ته وایي الله بنده، ته د پیغمبر په حدیثونو پورې خاندي.
خو کچر تا یو رز دا دوی مشر دا دوی بزرگ چی دوی داغ پلار روان دی داغ پا نقش قدم روان دی که هر سو کی کائی نمان کان او تا داغ بزرگ خبر اکڑا بیا با دی پریدی بیا با دی سی غلی شی لکه سنگ چی پا آغا خبر غلی شیو کل چاگا کس دا پیغمبر دا خبری خلاب کرد نغلی کی گور دا مطلب فائده ذکر کرد دا همه فائده دا سید مشرکانو دیجی که پسل که دا مسئله کرده دیجی دا اللہ ایسا اغیل احتمام نور که نو دا بیدتیان دا اللہ خبری نا دا پیغمبر خبری لگو دا دومر احتمام نور که سومر احتمام چی دوی دا خپلو بزرگانو دا خبرو لور که وجعلوا لله مما ذرأ من الحرث والأنعام نصيبا او گرزی دوی اللہ لا دا غین چی پیدا کری دی اللہ دا فصلون او ساروه نبرخ پیدا کری چا دی دا ناشتا خبر دا دا اللہ دا خبری دیر خوگی دی و دیر جوری دی کسی لے بکی سوچی کنو اللہ دا اولنا ردو کو بدی خبر و جعلو للہ نکتو خیار مسلمان پو بشی چی پیدا کری اللہ دی نو اے قمقلان و مشرکانو بیا بگی سنگ برخ دا باباگانو من جورانو رسی و جعلو اللہ مما ذرع من الحرث و لنعام نصیبا برخی اللہ لیموی برخ جوڑا کلیو فقالو هذا للہ بزعمیم نو ویدوی دا برخ دا اللہ دا بگمان دا دوی وهذا لشركائنا او دبرخه د شریکانو زمنګدل دا یو ظلم دی خو بیا بل ظلم دی فما كان لشركائهم فلا يصل الى الله بس هغه برخه چې د دوی د شریکانو د پاره ده نو هغه نه رسی الله ته وما كان لله فهو يصل الى شركائهم وغبرخ چدا الله دباردان وغرسي دوي شركان تا ساء ما يحكمون بدد اغفسلا چدوي كيم وكذلك زين لكثير من المشركين او دغشان خیست کرده دیر دیرو دا مشرکانو تا قتل اولادیم و جلد بچوخ بلو شرکاو محبت شرکانو داوی دلتا بلا مسئلہ وی چی سنگ چی دی تیر شوی مسئلہ کی شیطانانو دویتا دا تقسیم خیستخ کار کرده نو دغشان یو بل جرم دے چا غم دویت شیطان خیست کرے واغا جرم وجل دا بچو وجل دا بچو دا دیر خبرو دلائی سب آگوی خپل بچی وجل یو بید خپل بچی وجل دا رزق دا تنگواری دلائی سا چی من غریبانانیو دویل با دا رزق دا کم جنگر تو اللہ پا دی رد کرے دے واغا روانے تونو کی براش دویم بے لونه و جلی ده شرم دلائسه چی سباله منگ تر دوی دلائسه سمسله جوڑه نش او درین به کلنه کلنه ده بابا و دهو پیر او دهو منجور پا وینا باندی به خپل بچه چی ده ناغم داغه ده پارالال کو ابه منخ تکنه او پا دی بانی سوک یو مثال لکولی جی رسیرت نا در رسول صلی اللہ علیہ وسلم پلار عبداللہ عبدالمطلب دا منخت کردی و چیز با دے علالو من اللہ دا پار بیاغ طریقہ من تفصیلن بین کردی و چی کلد آغا بیزرنه که ده خوخونو خبر سلو خانو تا ورسیده نو ده محبت ده شریکانو مراد دلت داده لیوردوهم
دی د پاره چې تبا کی دوی نن سبب ګورې دي سکی ور شي خالوي کراچی کې د خیسې شیو دی بابا پیر خال ور غلی چې مونږ ته دا مشکل له هغه ته سید غو تاسو کور کې وړي کې ماشوم وړي کې ماشوم زمونږ لور د سرورو کالو وی دا بوجنی نه دا بوجنی ستاسو سره مسله به حل شي او سید بیا چیرته څوک ته خبر شي خپلوانو کې حکومت ته ویل حکومت په چاپا چولې حکومت ټول کورلټ پټ کړی دی بیا چې کوم غول او هغه کنستې دی نو هغه ماشوم پکې دوی خخه کړی وه مور پلار خخه کړی وه نو داسې هغه وخت کې صرف نه دي شوي دا اوس هم کې د دې پیرانو په نوم باندې خپله ښځه وژني پلار وژني مور وژني ځان هم وژني چې ورته ووایي او د الله یو حکم چې ورته بیان کړي نو یو لک باندې به وګوري خو د الله دا خبره نه مني وجه څه ده هلته مخکې تیر شو کنه وکذلک زینا دا کار ورته چا ښایسته کړی دی شیطان ورته ښایسته کړی کنه نو توحید خو ورته نه ښایسته کوي کنه وليلبسوا عليهم دينهم او د دې د پاره چې ګډوډ کې په هغوی باندې دین دا وي ولو شاء الله ما فعلوا او که غوښتی الله نو دوی به نوی کړی دا کار فذرهم وما يفترون نو پرېږده دوی د هغې سره چې دوی څه دروغ جوړوي پرېږده دوی او د دوی دا دروغ الله به ورسره حساب کوي وقالوا هذه أنعام وحرث حجر أويدي دا ساروي دي أو فصلنا دي بندي بندي سمت لو ها حرام دي بمنغا دا في زن بزن بني زن حرام كري لا يطعمها إلا من نشاء بزعمهم نبا خوری دا مگر آغا سوک چه غوارو منگا با گمان دا دوی که و انعام حرم الظهورو ها او باز نور ساروی دی چه حرامی شوی دی شاگانی دا ہوئی باز ساروی دی وی پا دی منی سا حرام دی سورلی حرام دام دوی دزان نکڑی و انعام لا یذکرون اسم الله علیه او باز نور ساروی دی چی نیا دی نم دالا پاغی بندی افتراء ان علی دروغ جوڑ ولدی پا اللہ بندی دروغ جوڑ ولی پا اللہ بندی اللہ خدا نیدی ولی جتا سو دی سکوی سجزی بی ما کانو یفترون زرد چی سزا باور کی دوی تا پس سبب داغا چی دوی سا دروغ جوڑی وقالوا ما في بطون هذه الأنعام أويد يا غسيج بخيط ددي سارو كدي خيط كسري سري بچي باي بچي او باي خالصة لذكورنا دا يوازي زمن دنارنا دفاردي ومحرم على أزواجنا أو حرام شويدي زمن بخزو باندي نو ناشتا ناشتا چلونا بدوي كول يوخو دي مخ كايت كي جي كم جي كرشو چي ربازو شاگاني چي داغا حرام كري بدو بسور لنا كي داغي تفصيل تير شوي دي اقسام من بين كري وبكم سورت كي سورة المائدة كي ما جعل الله من بحيرة ولا سائبة ولا وصيلة ولا حام هل ده تفصيل الشيء ديزي كده چه ده سيف زمان ده سرو ده پار ده خزي وپكيني نو يو گم رحي باغو كي داو چه کم ساروه بي دخبلو بوتانو پنوم پره خودو نو بيا بي پكي دا خبر كهولا چه کم ساروه ده بوتانو پنوم ازادي ده ده پيس کل او ده خيرتكي چه کم بچه ده ده غوخا ده صرف و صرف چه ده پاره حلال لی
دا دا سڑو دا پارا دا خزو دا پارا نری ہاں کچر تا دا بچے دا غین مڑ پیدا شو نو بیا بکی خزی شریکی دی خو کو جوندے پیدا شو نا وَإِيَّكُمْ مَيْتَةً فَهُمْ فِي شُرَكَا او کو بدا بچے مڑ پیدا شوے نو دوی با پاغی کی شریکی زنانو تا گر پاغ معاشرہ کی بلکل دا ساروی پا نظر بے کتو دا خود اسلام دے زنانو لدور حقوق ورکلو سبحان اللہ ننسا با دا واسلی کی چی اسلام زنانو لحقوق نری ورکلی دا شان زمان پا معاشرہ کم دیر دی سر جاہلیت خبری چی زنانو حقوق اغسطی دے سی دا ساروی دا خبر رانا نو دا رت رائے دا شو زنانا علالہ کولے شکنی شکولے زخو معاشری خبر رکھوں کولیش نیشی کولی دیو زیسن سماقول وجہ چاہتا معلوم ہے اگر دا سم ناشنا معاشرہ چی اکار پکشتو کو چاہتا وجہ نیدہ معلوم وجدنا آباءنا علا امہ و انہا علا اثارہم مقتدون ازا منگ پلار نکا پا دیل ارتری دیو منگ بمرون پلار نکاوی خزو علا علا سیدنا دا او منگ باغل ایر روان چی عمر دیر شی بیا بکی نوست دے خود دو خبری شو یو دا چی خزا منکی قربانی وجہ نبی فرق پا زوانی خزی کی او پا مشری خزی کی دلی کم جنر آگلی ما انزل اللہ بیها من سلطان اللہ خوبا دیبا نسی دلیل ندے خوالی نبی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا خبر بیان کردی دا خزا او زو تا مکتولیو شا مسلمان آنی یو که نیو که زمانگ پا ایمانون او دو ایمانون بلشان دی اجودا مسئله دا ایمان کمی که زیتی اجودا مسئله دا او دیسم که دیشی چستا ایمان دا خزی دا ایمان نسی کمی دیسم که دی بیا بتا لالا نکی که ایمان پوری دیسی دا کن بیا خو بتا لالا نکی خدا کمزوری خبری دی چه خزا حلالا نیشی کوله نا حلالی دا پر اخپل شروط تی چه دا شروط که سره حلالی او که خزه حلالی دا غویده پر پکار دی او خزه نیشی کوله نا دا کمزوری بی سنه دا خبره دا پا دی منس دلیل نیشتی سی سیجزیم وصفهم زرده چی بدل بورکی دوی تا دا غلط بیان دا دوی غلط بیان چا ورکڑه شکیه چی سوک بی غلط بیان گره مسلمانان ورکڑه شکیه خوازی ها دا چا ورکڑه مشرکانون دی کسی شک ده دی کولی غلی که مخی خبر دا مشرکانون روانه اغوی چی دا حرام دا حلال اللوی دا غلط بیان که دی دا دیبا تی منتا پوس کم انہو حکیم علیم یقینن اللہ حکمت والدے پوہدے قد خسر الذین قتلوا اولادہم یقینن تاوانیان دیا کسان چی وجلی دیخ پل بچی سفہم بغیر علم فكما قلت يا سلام بغير دا علمنا وحرموا ما رزقهم الله او حرام كري دي اغسا چور كري دي دوي تالا افتراء ان على الله دروغ جول والدي فالباني قد ضلوا يقينا قمراش دوي وما كانوا مهتدين او نجد هداية من دنكي الله يدوي تاواني عندي غير تاوان دوي دي خلال تاوان سير باخرت كده چاچ خپل بچی وجلی دی او پا زن بانی دا زن نچری دا ساروی حرام کردی دای دا دنیا تاوان شو دا بچون خلاش شو خوگی او پاکی او حلالی غوخی او رزق او ساروی دا غیر نسی شو دا غیر محروم شو دا خود دنیا غیر اللہ پا آخرت کی بیردوی غٹ تاوان دی وزدین بعد
الله سبحانه وتعالى دا خبر بیانی چې دا فصلونه دا میوی دا هر سما پیدا کړی دی د ځان نه بګیو شی محلال وی د ځان نه بګیو شی محرام وی خوری مزید واخلی خونت واخلی شکرونه ادا کی او عشر پکی ورکی. وهو الذي أنشأ جنات معروشات أولا غزات چه پیدا کری دی باغنا چه تنوالا وغير معروشات أو بيچه تنو والنخل والزرع أو كجري أو فصلنا مختلفا أكله چه مختلف دی میوی داغی والزیتون والرمان او خنا یا زیتون و نار متشابه و غیر متشابه دیو بل پشان دی پشکل کی او ندی دیو بل پشان پخون کی زیتون او انار شکل کسی دی؟ یو شان دی اللہ شکل کی یو شان دی خون کی یو شان دی. کلو من ثمری اذا اثمر خرید میو دا لنا کلچ میوی ورکی و آتو حقه یوم حصاده او ورکی حق دا اللہ پورز دراشو کولو دا میوو پا ورز دراشو کولو دمی و سور کئی عشر ورک خدا عشر کل دے نصف العشر ام کی دیشی کئی دا عشر نمائی اسے کی دیشی کئی نیشی کئی چلی دی مسئلی دا زکاة مسئلتا سنے خبر پختانو طول دا پٹی دیو دا جیدادو نیی بارانی بارانی و بو سرائی یا دیسی چا اللہ طرف پا یسانی طریقی سرائی نو بھائی که بسوئی عوشور بھائی او چی دب کسی محنت کرائی نی بیا با دعوشور نیمائی سی دلسمی نیمائی وہ جدانا چی پاگی کی دتا تکلیف ملاو شویلی دب که مند والی دا رب العالمین پا دی انسانا وڈی زیاد مائین دی گورا دیسی که کلو من ثمری خرید میوو دا اللہ نا نوچی میوی دا اللہ دی اللہ بولا جی طولی زمان پلا رکی ورکوائی نا طولی ونی لسمی سا لسما لسما سی شد عشر بیا پا لسما کیوئی نیم ورک او بل دا نغد دا زکاة و دا سروزر و دا پای کس دی پای که ربع العشر دی دا عشر سلو رمیسا خواہ غم دی بی جنو تا دی شیطان دی سگرانا کرے دی شیطان پا کارونو کی دی شیطان پا رازی کولو کی واللہ لازیم چی پا لکاو ریالون او ڈالر یہ تاولا گئی دی زکاة مسئلہ راشی ربع العشر ندیب بیادا تا پوسونا کئی کہ دا زکاة مثال کی ما چالا ورکڑے ہو کہ دا زکاة ما سردی سیئے ہو کہ زمانگا گا کور کی ہو مشر بیمار ہوں دے ہو زمانگا گا کور روان دے بھائی کہ من کار ہوں کہ وہ سب خبر ہے چی دا علم دا خلی نسو جی چی پتا نیشتی او اگر چی طول حسابو کی نداغین جوڑی گی یا دونیم زر روپئی یا پینزر زر روپئی دا دونیم زر پینزر گردی روپون ہو جی دعوتی جوڑی خودیت دینے تیر چی دا ورکی دا اللہ پا مال کی دینی شورکو خود شیطانی و تو ہوا ہے ولیادو باللہ نو بیدل دومر لگی چی دونیم لاکا دونیم کرولا دونیم ملیون دا مورکی خود پا گناہ کی دا جماعت ورتو ہوا ہے جماعت تیو بھائی کی نام صدا زمان با دعا گانیم کو کوشش بم کو چاہتا با ہوا ہوں و دو گناہ پا کارونو کی اسی سمرا دا افسوس خبر دا دیتا چطرہ سوچ کرے زمان پا دی ملکونی کم چطرہ چاندلی دلی سینما دا پارا چطرہ دبیلے گی دلی
منگ سینما جوڑو پیسے راکی یا بل سے گناہ زی غیر پار سنی دی نا دغ یو بیٹ چی دغ نوالی دا کم کسی را چیی سو چی پلو بھی کئی لکا غٹ کی لڑی دا دا یو بیٹ پا ملیونو نا ملیونو تا کم ہوئی پا یربونو کربونو ڈالر روانی خرسی کی ولی زکی چی داغ پلانی کی لڑی پا دی باندی چکا والی یا بی چوکا والی دا او زمان دا اللہ کور دا جمعی پا منزکی خطبی پا دوران کی ٹوکی اب گرزی اگی تا بخلق روپی دو ورا چی سب دیر پارا چی بیل راغل ہے طول کلے پا سونو کورونا دو یو کس دی کی دیسی نیسی جرا پاسی چی دیسی ہوئی جرورا مکوئی دا کار مکوئی دا تا سکوئی تا تا خم جوڑ کڑے جو لے گر زوئی دا بیل لے دا گرے بیل با زور کو ما پلانے کار باغا کئی پلانے با دیکھے پلانے با دیکھے پلانے با دیکھے پلانے با دیکھے وصلی اللہ علی نبینا محمد و پدید استخدوی شو زی دا اللہ کور دے ستا غم جوڑ کرے قیسا سی اعلانون ہم جوڑ کرے دے سچگی وہای پلا روکو سوکی چاندر آکے پلانی جماعت لو چاندر آکے پلانی مدرسی لہ دا نن نبادم کدا چگی ولی دے گورے خبر نہیں گورے دا اللہ کور دے دا دی با خزمت کی گی چی سوک خزمت نکی منگ وصل غم خادی نکو چی سوک دا اللہ دا کور خزمت نکی منگ زمان کلیوال نرے کلوغی وصل نساتو تا گور چی دی اللہ دا کورونو خیر سنگ سات لیکی گی دا چلی زدکی دا دیزی دا خلکو نا زمان منگ خدا عدد تجلی نور قومنو وانی اعتراضات دیر زیاد کو چی کیم نو چرت دا خبرمو گوری با دی عربو کی اس دا جماعت تے دلتا اکثر دا ملگری دا دی علاقی دی و دی کی دا ایسیان دی کی بجلی دی کی ہر سچی سوکتے خبری دلتا ایسو کی کی ایسو کی نئے خبر او چی سوکی کی اگوی زمانوں بنا لی چاہتا با نو ہے جدا کار من کرے یہ چاہتا با نو ہے ولی زکر چی اس دا اللہ دا پار دی اکار کرے انو سنگے ہوئے چی دا ما کڑے زکر چی دا اللہ دا پارا چی که دا دیر زیاد ہم سا دے لگ دے نو دا لگ وصل ہے دے بس پرید خبرمی دی پوری رواغ استا چی دا بیدینی دا پارش نو بیا دے پا اللہ کاو پا کروڑاو لگئی خود چی دا اللہ دا دین دا پارش نو بیا سکئی بیا دے غریب ہمشی و بیا دے حرسش دقا دا زکاة تا لگی پیسی دا دا تا بیا دیر زیاد اخکاری وآتو حقه يوم حصاده خدا زكاة الله غوالي ولزان ده پاره غوالي سا ده پیسی ده الله سر جمع کیگی سا ها جمع کیگی ده الله سر پا ده اعتبار چه ثواب جمع کیگی خود دیسی چه الله علی و ده الله و ده زورت ده نا الله دی ده پاره علی چه ستا ده رور مالدارش الله دی ده پاره ویلی دی چه ستا پا کیلی که آغا کونده ناست ده چه آغا ملش اللہ دیر پارویلی دی چی ستاسو پاگا لخی کی یتیمانان دی چی دا گویم چی دا جون روان چی زمان خیر دے پکی سورت الحج کے برای شی دا قربانیانو دا تذکرو شی وشی اللہ وی قربانی دیسی کوئی دیسی کوئی دیسی کوئی دا اختر قربانی دا حج قربانی اللہ تا سزورت تے چی دا وینی پا منگ توئی یو دا وخی اللہ دا وین وقی پکار دینا اللہ پا خبال جواب کئی لن ینال اللہ لحومها ولا دماؤها نرسی اللہ تا وین وقی استاسو دا قربانیانو اللہ نا دا وین پکار دا ونی دا وقی پکار دا نبی اولی پا مبالی دا کار کئی ولیکی یناله التقوی منکو تقوی غواری اللہ خواہ دقا قربانیان دا ایتون جی کم دی کل براج انشاءاللہ کہ اللہ جون راکو اللہ دی و تا منگ ورسی منز منز کہ اللہ دا خبر پا مخ کئی اطعیم البائس الفقیر غریبانان لو بکی دوم را ورکی اغلو بکی دوم را ورکی تاسو تی اخری غریبانان لو ورکی دا اطعیم دا تکے بکی بار بار رازی نو قربانی ہوکا دا اللہ اینا وقت پکار دا نیوینا پکار دا خود دیده پارا چی دا غریبانان سشی اختر دے پریچ خوشحالش
ستا په کور کې دومره خوشحالي ده، غریبانانو په کور کې ولې تیاره ده؟ پرېږده هغوی په کور کې نه لږ خوشحالي راشي کنه. ټول خیر او خیر هغه د چا دی؟ هغه زمونږ دی. الله دې په دې شریعت باندې مونږ د مرګ پورې مضبوط ساتي. ولا تسرفوا اسراف مكوي انه لا يحب المسرفين. يقينا لا نخوخ اسراف كونكي. ومن الانعام حمولة وفرشا. او پیدا کړی دي د سارونه بار وړونکي او چیت قد واله. او دې روانه ایتونو کې الله سبحانه وتعالی دا خبره بیانوي چې د ساروی ما پیدا کړی دي، نو دا خوري فایده ترې واخلئ. بیا وی ویل چې دوی حرامه یې، نو کومه یوه حرامه ده؟ هغه دې مونږ ته بیان کړي. ګړه حرامه ده، کمیزه حرامه ده، کوخ حرام دی. د حرمت وجه راته بیان کړي. ولی تاسو حرام کړی دي؟ ولی د ځان نه خبرې کوئ مشرکانو؟ الله وی ما چې کوم ساروی پیدا کړی نو هغه سارو کې بعض چې دي بار وړونکي دي، لکه واضح دي بار وړونکي کم کم دي، اوښان لکه د اوښ دي دی بار وړي وغیره. و فرشه ټیټ او چیت قد والا، مراد هغه حیوانات دي چې بار نه وړي، ځمکې ته نږدې او د حلالولو په ټیم کې په ځمکه راسملولی کیږي. بار چې وړي دی په ځمکه نه راسملولی کیږي، خیال هم دی دلته دغه سرو تذکره روانه کوم چې عام استعمالیږي. نو په هغو کې کته وایي چې میخه یا غوا او غوایي، نو هغه چلالې رسملی وې که نه وای رسملی؟ رسملی وې. نو هغه دغې نه ووتو. من الانعام حموله و فرشه، هغه سروې چې رسملی وې. نو بای کې دغه ټول ساروی راځي چې کله حلالولو په ټیم کې تره سملې. بل تفسیر دا دی و فرشه مطلب چې هغه ساروی چې د هغوی د ویښتونه او د وړۍ نه تولایانې جوړیږي، بسترې ته جوړیږي. نو بیا خو دا عام شو، بیا پکې ډېر ساروی دننه رالو. کلوا مما رزقکم الله، خوری دا هغه سنه چې درکړی دي تاسو ته الله. ولا تتبعوا خطوات الشيطان، او مروانیږئ په قدمونو د شیطان پسې. انه لکم عدو مبین، یقینا هغه ستاسو دپاره ښکاره دشمن دی. ثمانیت ازواج، پیدا کړی دی اته جوړی. من الضأن اثنين ومن المعز اثنين، د ګډانو نه دوه او د بیزو نه دوه. دوه چې ویلی شي نر او ماده. قل ورته ووایه الذكرين حرم ام الانثيين، ايت ونارينا حرام كري دي الله كند وما دي حرام كري دي. تفصيل تي هو انا كان كن دي بدزان خبري كنا تو تاسو جو حرام دي وس راجي تفصيل بين كم كم حرام دي را تنگول دي داوي. اما اشتملت عليه ارحام الانثيين، یا هغه شی چې راګیر کړی دی هغې لره رحمونو د میاندو. چې هر یو پکې نبئونی بعلم ان کنتم صادقین، خبر را کوي ماته په دلیل سره که تاسو رښتینی یې. خبره به کوي خو په څه سره؟ په دلیل سره. خلک یو پکې راپاسې وي چې وایي نه نر حرام دي. څه حرام دي؟ نر. من لیکيږي به نه. نبئوني بعلم دلیل. دا مثلا موږ سره مخکې تېره شوې ده په سورت البقره کې چې زمونږ دین چې دی نه دا کوم دین دی؟
ده دليل ولا دين ده قل هاتوا برهانكم إن كنتم صادقين بغير الدليل نكار نشديد. ومن الإبل اثنين ومن البقر اثنين أو دوخان ندودي أو دغوايان ندوى قل أذكرين حرما من الأنثيين تورتوا آية دو نارنا حرام كري دي الله كندوى مهدي أما اشتملت عليه أرحام الأنثيين يا هغا سجرا غير كري دي أغيل را رحمون دمي عندو أم كنتم شهداء إذ وصاكم الله بهذا أي ويتاس هازر كلج حكم كوتاس تلا بدي بندي سنجا ناشنا خبري دا الله دا مشركان دي سلا تنكري جي ساغستو دم نبري دي دا دي سي خبري دي بالكل تلقي دي نشي دا دي دا حرام دي كدا حرام دي نر حرام دي كمادة حرام دي كدوانا حرام دي اخ حرام دي كغوا حرام دي كغوايي حرام دي قر حرام دي كبيزا حرام دي اغوي حرام دي دليل وخايا بلا خبر دا الله چه كلا حرامو تو كورا بازي كولا دوئي كا چه تا دا خبره كي بلی چه تا پتا ونه لگه دا پیغمبران ونه وی چه دا ساروی حرام دی کتابونو که دا خبر رانه لچه دا ساروی حرام دی نبیتا چه تا اولی دلی تا گره ولادوی اللہ وی او تا ولادوی فمن نظلم ممن افترا علی اللہ کذبا نسوک دلوی ظالم دا غچانا چه جوڑی پا اللہ بندی درو ليضل الناس بغير علم دديد بارج قمراكي خلق بيد علم يعني بغير دا علم الإجادة خلق قمراكي إن الله لا يهدي القوم الظالمين يقينا الله هدايتنا كي ظالمان تا قلت ورتوايا لا أجد فيما أوحي إلي محرما على طاعم وارتوايا نمو ممزباغ وحيكي چه شوي ما تحرام كري شوي فيوخورن كي يطعمو چه خرياغا مطلب داري چه دوي توايا دا سجي تاسو حرام كري دا زبدي پدغ وحيكي دا چه ما تشوي دا بدي كي حرام نمو مما ها باسی جنا اللہ حرام کری دی اگر سیدہ اگر دائی دی اللہ مگر آغا ان یکون میتا چی مردارا او دمم مسفوحا یاوین بیدلی او لحم خنزیر یا وخاد خنزیر فا انہو رجس نیقینا داخو پلیتی او فسقنوه اللہ لغیر اللہ بی او یا ایوشے نا فرمانی جاوان شوئی باغی سرا دا پارد نزدیکت دا غیر اللہ دا مجھ سر مخ کی تیر شیل تا مجھ تفصیل کرے فمن اضطر غیر باغی ولا عاد مصوک چی مجبور شو چی ندے طلب کون کے دخونا و ندے زیادے کون کے دہدنا فَإِنَّ رَبَّكَ غَفُورٌ رَّحِيمٌ نُيَقِينًا رَبْسْتَ بَخُنْكَ رَحَمْكَ وُنْكَ دَي واس کے سوک داوئی چی اللہ وی چی پتاسو مانی چاو خان حرام کری چی تاسو حرام ہوئی کہ سوک دا اعتراضو کی جی بتورات کی خدا را غلی چی خان سے دی حرام دی نو اللہ دا غی جواب کئی جواب دا چی یہودیانو باندی دا شیزون پا اصل کسو حلالو دا اوخان بیم حلالو خود آگوی دا ظلم دا لازم پا آگوی بانی حرام شوی وَعَلَى الَّذِينَ هَادُوا حَرَّمْنَا كُلَّذِي ظُفُر او باغ کسانو چی یہودیان دی حرام کردے منگا ہر یو نکوال ساروے نکوال ساروے دیا آغا سارو تو چل آغا گوتی نکولاوی لکھا
اوخ بتخه او دسی به تفسیر کې نه دی دی ګوت کولای نه کولای ټول به دی ظفر دا لا حرام کړو په وای باندې دا وی ظلمونه درس ومن البقر والغنم او دغواغان او دګړو بيزونه حرمنا عليهم شحومهما حرام کړو منګه په وای باندې وازدي دا وی إلا ما حمل الظهور ما مگر هغه چې پورته کړي شاګانو داغي او الحوايا يا كلمي او مختلط بعض يا غچ یو زيد اډو کی سره هغه چربي کې استعمال کې ناغه سيدا نور غټ چربي غټ واز دي ادب او حرام کې د لم وغيره ده نور کدی سی چی شاگانو یا کلمو یا ڈکو بوری سن خطینا خطینا دولا سوی دولا حلالی وی ولی اللہ دا شینا پا غوی بانی حرام کری وانا که دو حلال لی او مخکم حلال او سم حلال لی ذالک جزیناهم ببغیهم دا بدل ورکڑا منگا غوی تا بسبب دا ظلم دا غوی وَإِنَّا لَصَادِقُونَ او یقینا منگا رشتینیو فإن کذبوک بس کدوی دروغ جنو ایتا تا پیغمبر تا اللہ وی که مشرکان او یهودیان تا تا دروغ جنو ای تا چی تو تا وی چی دا حلال و دا حرام دی دیکی تا توی جنو تا دروغ وی فقلنو تورتوایا ربکم ذو رحمت واسعا رب ستاسو خاون در رحمت براخه ایسا مطلب شو اوی بتا تا در اجنوی تو تسوه ہے چی ایسا سرب سرے فراخ رحم والا ہے ایسا مطلب شو نا جواب داگی سرے صدا ہو خوری نا نا ہاں نه نه اغوی پیغمبر توی تا دروغجنی دروغجنوی اغو توی تا دروغجنی نوی تو توی چه ربکم ذو رحمت واسع رب ستاسو پراخ رحمت والا ده خوب شاکی تایی خوب داود ترکولی چه نه مطلب دا شو ربکم ذو رحمت واسع چیرا نا رب زمانگا استاسو دی پراخ رحمت والا ایتاسو دا گڑی وڑی خبری وای او کوئی او دی پیغمبر بوری خان دی او در اوزن و توائی و اللہ دا منی بیام عذاب زر نراوی دی بید لم ٹیم در کڑے ولا يرد باسه عن القوم المجرمين او نشی واپس که دی عذاب دا غد مجرمانونا او دا مشرکانو دلیل بینی و باقی منی رد سیقول الذین اشرکو زرد چی وی با کسان چی شرکی کرده لو شاء الله کچر تغخت اللہ ما اشرکنا من بشرکنا وکڑه ولا آباؤنا ونبلاران زمنگا ولا حرمنا من شيء او نب حرام کرے وے منگ سشے یعنی مطلب دے جلے شرک منگ دے چا پا اجازت کو دا اللہ پا اجازت کو اس کو رہے شرک نسبت اللہ تو کو اللہ پی ورازی دے اللہ پا دوی مانی رت کے که اللہ ستا سو بدی کار بانی راضی وی نو بیستا سو بدی کار بانی سنگ رد کئی که دا اللہ خواه خواه ستا سو دا شرک او دا تاو شیر زن دا شینا حرام وی او حلال وی که دا اللہ دا خواه خواه نو بیا بی پا تاسو مندی رد نکول کذالک کذب الذین من قبلیم دغشان دروغ جن گنلے دے اغ کسانو جی مخ کی دا دوی ندی یعنی توحید دروغ جن گنلے ہو حتی ذاقو بأسنا
تر دې چې وسکو هغه عذاب زمنګ. قلت ورته وایا هل عندكم من علم ايشتي تاسو سره علم فتخرجوه لنا بشرا وباسيتا سوغا منتا. ايسا مطلب ده سا دليلي وي خواهي كنا رأيونا سي دليل جنگ طول دسره ده دلائلو ده خبر بده دلائلو کی ده دين پا مسئله كي او ده دين پا خبرو كي زور زبردسته او توپک او جګړه او بدماشي ته ضرورت نشتی بلکې دې کې خبره ټوله د سره روانه د دلایلو خبره روانه نشتی دا غوښه د دلایل نو ځکه سو یلا ان تتبعون الا الظن تابداری نکوي تاسو مگر د ګمان وان انتم الا تخرصون او نه تاسو مگر اټکل خبرې کوي. قلت ورتوايا فلله الحجة البالغة بس خاص الله لرا الدليل دي پورا زيت رسي دنك وطوه چه پورا دليل او كامل دليل چه انسان بهداية ترسي اغدا چه دليل لي اغدا الله. فلو شاء الله لهداكم اجمعين نكا غختي الله نخامخا هدایت به در کړې و تاسو ټول ته. قلت ورتوایا هلم شهداءکم الذين يشهدون راول يخبل علماء هغه کسان چې بیانو کی ان الله حرم هذا چې بشک الله حرام کړی دی دا راول يخبل مليان کړه د بزوی چې کله دې څه سم صدر روان شي د عوامو په منځ کې ایو وي دې څه کار وکړي چې علما به راولو بل وي مړه شرپسند خلک یې تاسو سي شرپسند نه دا طریقه خو الله دلته ښوولی ده د حق او د باطل واضح کولو لپاره دا طریقه ده. تاسو څوکوي څوک راولئ خپل علما راولئ خبره دې مونږ ته واضح کړي کنه. فإن شهدوا نکاغوی بیان کو بے دلیلا فلا تشهد معهم نبيان مكوتا داغوي سرا زانتي بيه لري ساتا ظالمان دي چه دروغو قويو کرو دا الله سر شريكان ثابت کرو بيدي تزان لري ساتا. ولا تتبع أهواء الذين كذبوا بآياتنا او تابداري مكوتا خواهشات دا كسانو چی دروغ جن گنی آیتنا زمنگا. والذین لا یؤمنون بالآخرا او کسان چی ایمان نلری باخرت باندی وهم بی ربیم یعدلون او غوی دخبل رب سران نور خلق برابری وی تتیزان لری ساتا. والسوال دا پیدا شو چی اگر تاسو وای چې نه دغه حرام نه دي کوم شینه چې مشرکانو حرام کړی نو هغه کوم شینه چې الله حرام کړی دغه جواب کی دی چې الله سبحانه وتعالی لس اهم محرمات ذکر کړی ده الله وصیت لس اهم محرمات او په دې باندې الحمدلله زما یو بیان مشتی تفصیلی هغه وره هلته مخه تفصیل کړی دلته دومره تفصیل مغنيشو كولي. قلت ورتوايا تعالوا راشي أتلو ما حرم ربكم عليكم چي بيان كما غسا چي حرام كري دي ربستا سوبتا سوبان دي ألا تشركوا بي شيئا چي شرك بنگر زويدا غسرا سشي أولاني كار چې تبه کې اولنې وصیت هغه څه دی چې د الله سره به شریک نه جوړې دا هغه مسله ده بنیادي توحید دی څه شی ذکر کړی د الله نه علاوه چې څوک هم دي د الله نه علاوه چې څوک هم دي هغه پکې ټول دننه داخل شو. وبالوالدین احسانا
او د مور او پلر سره خېګړه. مور پلر حق د الله د حق سره به ډېره ځي چې غټ سبب زمونږ په دې دنیا کې خو الله سبحانه وتعالی، بلکې زمونږ د مور پلار د دنیا ته راتلو سبب الله سبحانه وتعالی ټولو دی، خو بیا د هغې نه بعد دنیا ته راتلو سبب هغه مور پلار دی، ځکه هغوی ذکر کی. وبالوالدین احسانا، والدین چې کله وویلی شي نو په دې کې مور او پلار دواړه دننه راغلو. او دا خبره د ساتنې فائدې لپاره چې مور پلار دواړو حق دی، خو د مور حق د پلار د حق نه معمولی ډیر دی. بله فائده دی ځکه هغه ده چې زمونږ د معاشرې او زمونږ د خلکو او د بعضو مقررینو او علماو د پلار په حق باندې سترګې پټې کړې، نو ځای په ځای چې بیانول کېږي هغه کوم حق بیانېږي؟ هغه د مور حق بیانېږي. حالانکه دا غفلت دی د داسې مسئلې نه چې الله واضح بیان کړې، پیغمبر صلی الله علیه وسلم بیان کړې، د پلار حقوق دي. ما دا خبره ته اوس بیان کړې چې پلار خو د ملا اډوکی دی، که دې ته اوستو مسئله ټوله ختمه شوه. که ته د مور ډېر فضایل بیانې، خو پلار چې دې ته لر کو مور به وي، چې پلار دې لر کو مور به هم نه وي. مور چې شتي د الله نه بعد د هغې وجه څه ده؟ پلار شتي، بچی شتي، پلار شتي، ځکه ستانیه نیکه شتي نو څوک شتي؟ پلار شتي. ستا ترونه وي، تره زامن دي، ستا قوم دی، نسب دی، خاندان دی، زور دی، خلق دی پیژني. سبحان الله، دا ټول ولې پلار شتي. او چې دا پلار دې دلر کو کنه، چې دا پلار دې دلر کو، دا قوم دا نسب دا هر څه دړې وړې شو. دغه یو کړی ده وړی چې تا دې هر څه سره تړي، دغه مضبوطه کړی ده. نو بس کسان څه کوي؟ دغه مضبوطه کړی دي هغه ته یېره شوې ده. نو د مور حقوق انکار نه کوم، خو دا وایي چې د مور حق زیات دی د پلار دی. رابش ان شاء الله پر روان آیتونو کې او درسونو کې چې الله هم تذکره کوي، نو د هغې تذکره پکې خاص کړې ده. وحمله وفصاله 30 شهرا، الله دا ماشوم په خېټه ګرځولې، به د لپی ور کړي دیرش میاشتې، وهنن على وهن، الله دا ماشوم ځان سره ګرځولې دی، کمزوري و د پاسه د کمزورتیا. یو خو ښځه هسې هم کمزوري ده، او دا ماشوم چې په خېټه راغی نو څه شوه؟ ښه کمزوري شو. بیا د دې ماشوم هغه پیدایش هغه سخته، هغه هم الله ذکر کړی ده. بیا پی ورکول دی ماشوم له دوه کاله، هغه هم الله ذکر کړی. نو مور کمزوري ده، د هغې حق ډېر بیان شوی، خو د هغې مطلب دا نه دی چې د پلار حقوق څه شي هغه بالکل ختم شي. او دا خبره ما تاسو ته بیان کړې مو مخکې چې یو وجه د هغې دا ده چې د پلار حق ډېر نه بیانېږي، چې د پلار د مینه ظاهري نه. پلار هغه غلی انسان دی چې دی به تا سره مینه کوي، خو تا ته ښکاره کوي نه. دا ټول پلارانو د طریقه ده عامه، چې پلار د بچو سره بې حده مینه کوي. او په بل غټ دلیل لري چې د زن ختمی او بچی آبادی، زن ختم کی او بچی سکی آباد کی نه، د ډیر مهین دی په دې بچو باندې، خو دری چې ښکاره کوي نه. او مور دا په بچو ډیر زیاته مهینه، خو هغې وخت په وخت لکه ښکاره کوي، نرمې خبرې، د مینه محبت خبرې. او پلار دی چا کې کې سختي نه، دا خبرې هغه نه کوي. نور دغه زړه د سختو الفاظو او د قار او د غصې نه شاته یو زړه دی چې هغه د مینه محبت نه ډک دی، یو زړه دی چې هغه د دې بچي دپاره ځان قربانۍ، ځان هر څه ته نیسي او هر څه ته تیار دی. نو دا یو فایده
چې د مور پر حق ذکر کی د پلار حق به کار چې هغه ذکر شي او دغه یې رول نه دی په کار خصوصا په دې مبارک میش کې بیا د تاسو ته نصیحت کوم چې خپل مور پلار لپاره دعاګانې وواړي پر رسول زم په صحابي راغو یا رسول الله زما مور مړه ده نو کم دي څه صدقه دي چې وي کم پس رسول هوتي عليك بالماء وبو صدقه نو خپل مور بلر پسې په دې مبارک میاش کې څه صدقه وکي چې د جمعه جوړیږي برخه به کې واخلي زمکم ډیری جیدادم ډیری د پلار پنو مې ورکه د مور پنو مې ورکه جمعه په جوړ شي مدرسه په جوړ شي وقف شي د الله دین د پار چې د تلاجر وبو ولګوي کوې وباسي روزه ده ګرمي ده د وبو سو بندوبست کوي علاقه کې د غیزی موریتا سو واخلي د پلار پنو د مور پنو د ثواب ګټلو میاشته ولله او په دې مېش کې چې ثوابونه ونه ګټلې شي نو به کله ګټو هر سړی لګي د کوشش کوي چې ثواب وګټو تم د مور پلار بنو سوک دا موقع ده او خو موقع ده او لازم نه چې ستاسو مور پلار بمړې نو ته به دا غوي بنو باندې کې ژوند دوا باندې کې کنه کې ا او کی ګول نه کې چې دا پی سي دي شي شوچ لګي زمو پلار ورکړي دا پی سي دي شوچا ورکړي زما مور ورک دي ستر بو دم لک سوچ بو زی کنه صرف د منګه زمنګ هغه دین خو هیڅ سپ کې لګی نه کم دین مخ وخت هغه ته هاي هاي هم کو سر کو مخ کې مرز یو چې سب خو کو چې ته به سل لګی دو خبر را لا نبی ته به تم لک خرش ته به لګی دو خبر سبحان الله چې لګې دوه خبر رااله دغه استاد فائدې ده پر رااله مونږ سو وی ویلګو چې ده پر د خپل پلیر ده پر مو خدای نه زما پلیر پر ولاغو ویلګو چې ده پر د خپل مور ده پر ولاغو دا هم ته دی چې پی سي الله غوړي الله له ورکنه الله خو دې څنګه غوړي الله دې څنګه غوړي ویلګو د ځان ده پر د قیامت پروز برته به ډیر ملو شي دا اوس د صوبونو غټلو میاشته خصوصا د مور پلار لپاره چې تاسو یو طریقه سوچ کئ او دا غوی په نوم باندې کار وکئ الله دې دا غي اجر درکئ الله سبحانه وتعالى دې توفیق راکئ ولا تقتلوا اولادكم من املاق او موجن يخبل بچي د وجد الوجنا دا مثلا موږ سره مخ کې تیر شي دا او عرب با جاهلیت په زمانه کې دا کار کوي بچي به وجل د صدر اسه د لوګي دلا سو ان شاء الله تفصيل د دې خبره برازي په سوره النحل کې البته تفصيل کومه لونو باندې خپه کېده او زامنو ته خوشاله ده او په لونو باندې جړګانی دا په سوره النحل کې بیانو خدام ګورې د ماشومانو وجلی د ماشومانو بالکل بندول دا فائدې دې ساتي ماشومانان بندول د په دوه طریقو سره دي یو دي چې بندول چې سوخته پوري یعنی د حمل د پاره وخت او ټیم برابرول د کې سره جنشته ځکه که کال به کال لخذ بچی وروړي کمزوري بشي دوی مده چې د بچو تربيت به نه کیږي صحیح دوی مډیر ماشومان په یو ځای شي دوی تربيت د دوی خسته ګراند که دوی چې مونږه کال یو نیم کال دوه کال مونږ صبر کوو د پاره چې ماشومان تربیت وو شي زرانم نه کمزوري کې صحیح ده هیڅ خبره صحابه کرامو نه صحابي تجاوی دا چل کړي دوی ماغه بچی بندول یې سره پاره ها همیشه د پاره بندول ته حرام دي او دا دې سې دي لکه ماشومان او بچی وجل دا هم دقیق کېدل نه راځي خودلته یو بل مسله اکثر زنانه دي سي چې ډاکټر وته وي چې ته بنور بچی نه راوړي او دا دي سي زنانه اکثر د دې ماشومان چې کی دا په اپریشن کی
دوشی دریوشی سلوری و اپریشن به اوت دکترانو ایچی نور با نرودی تا تا خطر ده او خبو و دکتران دا خبر او کی او لازم بتا نمانگا دا رحم او دا بچی دانا دا با یا بندو یا ویلری کو یعنی تا تغیر نقصان ملوی نو بیا جائز دی و العلم عند الله دا حالاتو کی و بغیر دوزر نبندول دا نروادی نحن نرزقكم وإياهم من رزق در كوتاس وغويت قول الله دي سوانو يجب من رزق ورك وغويت تا دي بك دي سوانو يتخد أخوي غمر أغسي تالي سوك درك نوشي تالي درك ويغول بهم ورك ونولي ملكوي ولا تقربوا الفواحش ما ظهر منا وما بطن او من اجدی کی گئی بی حیائیوتا اغا چی خکار دی داغین و اغا چی پٹتی خکار بی حیائیو که پٹی ولا تقتل النفس التي حرم الله الا بالحق او موجنی اغا نفس چی حرام کردی اللہ مگر پا حق سر ذلكم وصاكم به لعلكم تعقلون دا مزبوط حكم كي الله تاسو دبدي سرا ندي دبارا چي دا عقل نكار واخلي ولا تقربوا مال اليتيم او من اجدي كي غي مال دا يتيم تا الا بالتي هي احسن مگر باغ طریقہ چا خیستی خیستی طریقہ کم ہے والا مال دیرے والا مال دی حفاظت تا پار کہ غریبی نو زالت حق آغستیشی کہ مال دارے نو نا آغستا غور دی اکثر مسئلی گورے ہمیشہ دیسی کی چکل سرے تفسیر کے یو احکام بینی وضاحت کی اول کی خبر دیر تفصیلی نو دا تقریبا سمون دری درسونو سا دو سلوی خورزی ویشوی دا اللہ پا توفیق سر دو سلوی خورزی کی منگا ایلو اس اتمی سی بارد روز دار بکل امنس کی منگ پریدو دلیل لی بدی بانی چپا اول کی وضاحت خشوی نو روان دیر ایتونی که وزتا سدائیم چی مخ کی وضاحت شوید اللہ ملشا کمخ کم سوری دلی یو دیر خدا او کمخ کیسی ناسوی دا برکت تا پارا یو سمکینی دا برکت تا پارا چینا دا ورہ پورا ختم شی و برکت بتا ستا ملوش دا غا برکت والو تا زوی نا نو چو دومر تفصیل ما کردی و دی ملگرو تا معلومی دا کم چی دلتا ناستی آغا تفصیل کول بینا ممکن دی و دو سلوی خروزو که زدیست را ورسلن چی بیاغشان تفصیل کومه نو دو سلوی خروزو که نوری لگی چی دی پی لسمی سپاری تا ورسو او بید دو سلوی خروزو من خواهی جی یو کم دیر شمی تا قرآن ختم کو نو دا طریقی همیشه هر علم که صرف دینی علم که نه هر علم که اولا که چی کمی خبری دا بلازم یادی ساتی را روان علم پا دیمان لپاس جوڑی گی کلا چی من داخل شو سکول تا اتنا کیو بیا اول تلال شو دویم تلال شو دقا مسئلی دا چی کمی منگوائیو پا مدرسه کی او پا سکول کی پا دی اولنی کلاسونو کی بچی ورس یونوستی و کالج و جامعی تلال شی باقی کی براتم دقا مسئلی را دی چی دقا مسئلو سر تعلق ساتی نکا پا آغا دا تیادی یو دیر اخرک آغا دا تیادی نی یو بیدل تا با دی مالا تا غی نو دا مسئلی دا یتیمانا و دا مال دا یو نفس و جل بغیر دا حقا کدی ملکو قصدن عمدن سوم تفصیل بکی من کرو کدی قتل کو پا خطا سرا طول تفصیل مخی تیر شے وَلَا تَقْرَبُوا مَالَ الْيَتِيمِ إِلَّا بِالَّتِي هِيَ أَحْسَن او من اجدے کی گئی مال دے یتیم تا مگر باغ طریقہ چاگ خیستی حتی یبلغا شد تردی چی ورسی گیا اخبر زوانی تا وَأَوْفُ الْكَيْلَ وَالْمِيزَانَ بِالْقِسْطَ او پورا کوئی پیمانا وزن پا انصاف سرا
لا نكلف نفسا الا وسعها تكلف نور كوم من قيس نفسا مگر بانداز دا طاقت داغا يعني كسو كوي جير دا مسلي وقراني الله وينانا قراني ندي الله وي قراني ندي ولي قراني ندي وإذا أغا مسلا نبينو متى استجستا سوف طاقت كي ني وإذا قلتم فعدلوا أو كلتي خبري كوين إنصاف بيانوي يا إنصاف كوي ولو كان ذا قربا قركا خبلواني سورة النساء كي تفصيل ترشي خبلوان وخلافهم خبر رايش حق بينه وبعهد الله يوفو أو بلوز دلاباني بروالو كي ذلكم وصاكم به لعلكم تذكرون دا مزبوط حكم كي تاسو تبدي سراد دي دبارج تاسو نسيات واخلي وأن هذا صراطي مستقيما أو بيشك دا قرآن لا را زمادني غلارا فاتبعون تاب ذلك ويددي ولا تتبعوا السبل أو تاب ذلك مكويد نور دير لارو فتفرق بكم عن سبيلي وزقر وربكي تاسود لاري دلانا دلتا بدري مسالي وی لار ده قرآن ده غلار زمان لار ده نی غلار ده تابیداری او که گره قرآن که و حدیث که گره میشیر تابیداری تکی رزی اتبعو اطیعو آمینو دیش قسم الفاظ برازی خود ده قسم الفاظ نرازی چی تقلید او که تقلید در تکی ده بتاری چی رانشی ولی زکی چی مخی مسئله بیانه کرد چی دین ده آباد دے او روان دے ولار لے پا دلیل بانے بغیر دلیل ہوتا سے خبر نہیں شکور دو مسئلہ ہم وان هذا صراط مستقیم لار دا ولا تتبع السبل او مزی پا دیر لارو پسی مطلب دا شو چلا حق یو لار دا دا باطل سے دی دیر لاری دی مکی دینی شو چی حق دی تقسیم شو پا دیر لارو کی فتفرق بکم عن سبیلی کروان شو بیدیر لارو اغیوی لاری نمم والی ولی تفصیل منگ سلمخ کی تیر شوی ذالکم وصاکم بی دا مضبوط حکم کی تاسو تا بدی سرا لعلکم تتقون دا دید بارج تاسو ویری گئی دا لانا دی سر چلی دا درس ختم شو انشاءاللہ ما زگر منزن بعد با دا سورت الأعراف نشوروكو الله سبحانه وتعالى دي منغا فوكي با قرآن و حديث باني والله سبحانه وتعالى مولا توفيق راكي قرآن و حديث باني دا عمل كولو هذا والله أعلم وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.